بسم الله الرحمن الرحيم. المنكسرة يريد على خبرات يريد ستعيشها يريد. It is one of the video design program which is used for videos editing. Și să pare istimară video editing la pare istimară uha. We have many types of video design program ha. ठीक छो. For example, you need, let's say, Filmora, let's say, Camtasia. Camtasia, how, let's say, Musara. Musara Wonder, Recorder, etc. Let's see, let's see. Yes. نو دا موږ سره پر استعمال د ویډیو ایډیټینګ د پاره ها په یوریډ کې موږ سره یوریډ کې موږ سره ډیر زیات اپ ورژن موجود دي ښه په دې کې یوریډ ایټم شته چې هغه لږ سیمپل دی ٹھیک شو په دې کې موږ سره یوریډ نائنم شته یوریډ ټینم شته او داسې یو لیډ 11 داسې یو لیډ 12 او اوس چې کوم دی موږ سره یو لیډ 16 هم چې کوم دی که نه څکه دي باقاعده یوز کوي موږ سره ٹھیک شو یو لیډ اصل کې چې کله تاسو پروګرام انسټال کوئ ګوره یاد ساتئ نو تاسو له ایرر کولی شي ښه ځکه چې دې چې کوم دی که نه تعلق څه سره دی تعلق یا سکرین ریزولوشن سره دی ښه سکرین ډسپلی یا ریزولوشن یاد ساتئ بس ښه نو دې ریزولوشن به های ساتئ در سره ښه که چېرې ستا په هغه کې د وی جی ای چې کوم ډرایور دی هغه هم نه انسټال نو بیا هم چې کوم دی که نه ته د دې چې کوم انسټالیشن دی هغه ستاسو له سر کې هغه به ایرر کوي نه ښه ٹھیک شو یوریډ کې موږ چې کوم دی نه صرف چې کوم دی موږ په کې ویډیو ایډیټنګ کوی شو بل دا چې په دې کې موږ پکچر باندې هم کار کوی شو ځان سره ښه ٹھیک شو پکچر ویډیو هم ځان سره جوړ شي او پکچر ایډیټنګ هم ځان سره په کې لږ ډېر سکړی شو ځان سره چې ښه لږ ډېر شته په کې دومره خو نشته خو بیا هم باقاعده چې څومره پکچر غواړي نو دا نورمل ایډیټنګ کې ځان سره په دې یوریډ کې موږ شو ځان سره یوریډ لپاره موږ دلته راشو موږ سره په سکرین موجود دی او لږ پریکټیکل وګورو چې یوریډ پر موږ کار یوریډ کې موږ سره سي تاسو په دې آیکنز باندې کلیک وکړئ نو یوریډ 11 موږ سره سټار شو ټرای او چونکې دا رجسٹر ورژن دی موږ سره ټرایل ورژن دی نو دا درې آپشنس تاسو لپاره ښه مووی ویزر ڈی وی ڈی DV2, DVD Wizard, یعنی دا ڈسک وغیرہ نا ویڈیو سٹوڈیو ایڈیٹر کدی لگا سو کلک اور کہنا دا نارمل ہے خاص صرف ویڈیو بانے کار رہے شے مطلب تا دومرا فیسیلیٹی پدی کی نشتا بیا تا سو رہا ٹھیک شو چتا سو پاگے کارو کے صرف ویڈیو یا ایمیج رہ خشتل دی اب یادل تخبل کار کر دی سن سرک کے خواد خدا سی دا لگ شارٹ کٹ کار دائی
कचरे तो फुल कार्पल वाड़ी पीली डिवानी ने रील लराशा और ट्राई के दर सर अंदे न बस चिकुम दे कर ता सर वीडियो स्टूडियो एडिटर को तय न बदेवानी क्लिक कर सर हा नमुक सर यूलेड विजुअल स्टूडियो प्लस 11 प्लस प्लस ओपन शुरू सर और दे दस सर दे एनवायरनमेंट दर सर हा तो दे पर चिकुम दे तासु बोले वा खबरी पदी की टाइटल बार दर सर Caption, close, minimize, or restore their server. That's it. The title one of the most programs. So, file the Ramusa, open the untitled day fill up. So, the Ramusa untitled Raghana. That's save the Rasa. The Razam del Togo in the Musa menus, Prati menus, key, little dear cars, that's what is in them, car crashes and Saraha. Meaning, Padiki use the Sawada, use Chukum the Serif the day, tip the Musaraha. Any capture. Edit or effect or lay title audio or that's the number option of module you put a yes or ha zarazam sita del togore dina baad da screen de tau sara pa di screen baari da sara kare che mukhtarif kisma che kalar ta so date open ke wai no pa di ba da sara store kare ha like for example so video rakhna to da video is del tarao na makus chukum da kar ki da screen yes ta sara show kare ha او دلته چې کومي دا چې څومره ویډیو ير سره یعنی څومره لنتی نو کومه عمر چې کوم دی کنه دوی دلته تاسو سره سار کړی دا کمپلیټ ډیوریشن ير کړی لخه چې ور څومره مېړته نو ما عمر ویډیو بدلته چلېږي تاسو سره ها بل خبره پدې کې سره دلته که تاسو راشه د سکرین نا رائټ سایډ ته نو دې کې تاسو سره مختلف قسمه آپشن پراتی ویډیو ایمیج اډیو کلر ٹرانس اور ٹرانسکشن ویډیو فلٹر نو دنیا آپشن دی پدې کې تاسو دا سټیپ بای سټیپ په دې کار کړئ شئ سو چې سم مقصودی هغه دلته راوړل شي ځان سره ښه دا ایریا چې کومه ده دا اصل کې د دې ویډیو چې کوم دی موږ سره بناوړ در سره ښه یعنی زه ویډیو کوم نو آوټ پټ په ماده دلته ښکاري دلته چې کوم دی ایډیټینګ یعنی ډیزاین بره ښکاري نو زه چې کله پاره سره ډیزاین کړم نو دا بدل تما کوي دا ما سره یا په دې ایریا راځي را سره دا سره ویډیو لپاره ٹھیک شو دا که چیرې زه مختلف قسمه نورې ویډیو په شو کوم ځان سره لکه زه به سمپل اگزامپل تاسو له دار کړم چې دلته ما چونکې ما سره خوشته نه دی خو زه به دا راواخلم اوس وګوره ما سره دوه شو یو سکرین ما سره وړوکی او یو کیپیټل نو دا اصل کې بیا چینج لپاره ډېر زیات استعمالېږي ښه خو اکثر داسې وی وی کړم موږ سره داسې دوه قسمه ویو موږ سره لګېدلي یو دلته وخی یو دلته وخی اکثر تاسو دا نیوز وغیرہ کې وینئ سوشل میډیا د خبرې کا نو داسې چې کوم دی کنه ډبل ویو ته شو کولای شي ځان سره دلته راستار وښتو او واسه پروژه کې کلیک او دینه بس پلی کار سره نو ما را ویډیو ورته سره دلته چې کوم دی په دې سکرین باندې چلے ګر سره ها ٹھیک شو نو ملټیپل ویډیو شو کولای شي ځان سره او ته چې کوم دی کنه یو ویډیو باندې کار کوي شنو دا اصل کې موږ سره پرتی دلته ټیکست یې سره ریکارډ او تاسو چې کوم دی کنه سو میوزیک وغیرہ نو هم دلته په دې لاست اپشن باندې تاسو شو کولای شئ نه سره دلته پریویس او نیکست خبره او د دې سې کې تاسو دلته وګورئ نو دا صرف مون بٹن جوړی ستا چې دارا لره واخلا دارا لره واخلا دا سیف کراله دا مختلف قسم آپشن دی پکې ښه نو دا به سټیپ بای سټیپ ان شاء الله ډیسکس کړو ښه دلته وګورئ د دې آپشن تاسو ویو در سره ښه څنګه ویو کې شو کې دې ټایپس کې که دې ټایپس کې څنګه او دا سره پاره سپیکر د پاره ښه سپیکر ایډیټینګ د پاره چې کوم آډیو انفورمیشن یې سره هغه د پاره ساوند چینج وغیرہ یې سره دلته وګورئ کدا تاسو لار چوکې دی آپشن د کلیک وکړئ خو پر دا ډیر زیات لار چوکې سره چرې هم چې سوال وکړ کا ته آپشن باندې ته پکا دی نو بیا دې طریقې باندې موږ ځار سره کړی شي ها زه دا ختم نو دې سره بس دا سکلو دا بس سره زه ختم کړم ٹھیک ده اوس وګورئ پدې کې تاسو دلته لګراشه او د دې چینجینګ ته پر وګورئ زه دا کچاري زه سې ویډیو چوما اکثر تاسو کار کړی یاري یو لنتی کار ورسره دا خو موږ شروع کړو د ډیوریشن ډیر زیات تر سره سمره وای ډیر زیات تر کنه خو دل تا موږ چکم دی د دې زوم ماینس کړي نو زه کوم سره دل تا کم ښکاری ښه نو دا تقریبا تاسو لري دل تراوړې نو دا 16 سیکنډ تقریبا ویډیو نو موږ سره ښه ٹھیک شو او 16 نو موږ سره ښه 24 نه کوم نو تقریبا
सोलह पूरे मुसरना रहे हाँ बिल्कुल सोलह मुसर हाँ नो ज ज का मुसर हो गई खत्म उसको रे सेकंड ईयर क्लिप्स कर सरा अब ज़ूम यार करने चक्कर ले ज्याद कारगरे मल्टीपल वीडियोस तब सरा पारे डिटेक्ट रहे न दे पर ना ज़ूम चुकने का ना या माइनस के पकार रहे न ज़ूम मरा कर सरा ना बिया सेकंड पर सेकंड बनिस था सुना इनफॉरमेशन है मतलब कटो थी प्लेज आंसर है न बिया का ना से कोनी चिचर तलस मिले टशर मिले था न बिया अगे तो सेकंड बाय सेकंड ना प्रेशर आंसर है लकसन ही खाले की उस चक्कर रिकॉर्डिंग शिन रिकॉर्डिंग की भी मिस्टेक का मिसाल रिकॉर्डिंग बल चाल होगी मिस्टेक दादर सरा जी जन खलक चिकुमी करा सो का कारो का यानी साउंड वगैरह रो बखलीर सरा दस इज ऑडियो रो बखलवा और दामुन डायरेक्ट दल का शो कर सर सरा ठीक था सॉरी तन तक नहीं हो सकता दामुन शो कर ठीक शो नगर दा प्ले कर सरा मैं दा म्यूजिक शो शो और सास चिकुम देख ना अब वनिश तो वीडियो नश्तर सरा न बिया दिल पर चुकुम दे सब पकार दे दिल पर चुकुम दे के रत्त कलम यो कार गे न फर्स्ट चुकुम स्ताकार करे बस अरा वखलर सर खा दिल तब डायरेक्ट राशी और सिर्फ वीडियो बने बकले की खा न मा का वीडियो बस ना सर गया बाकायदे चुकुम दे के ने चले की बाई साउंड खा ठीक छो न दिल पर तब दासी कार के अल तक कुम कारो के न फर्स्ट उमा आरे खा او دې سره اکثر خلکو لدا میسټیک شي دا میسټیک تاسو موږ له بار بار بچو کوم دی کنه ډیسټرب دا کنه په دې پروګرامز کې په دې سافټویر کې اکثر ښه بس دې یس نو موږ نیکسټ ټایم چې راځو نو ورته